bismillah rahman rahim social research news sir ihtisham han sawldher danan program ki mungta sir yoda si pukhtun muhatib ko yo pukhtun artist si agaban wata so tol pukhtana yaal ka agaban wata so tol pukhtana pahar ka artist to matlab yo kalakar yo pankar bya da artist se khpal aksam di kam che mungawili shu chi yo painter artist to architecture artist sculpture artist nor da se film etc wagaira da artist to so da bal zainer balki da munga da khpal pakistan hai bar pukhtun wa da mardan da kati gade kali sara yo ta duk lerun ki yo pukhtun mashum de نم دی شاہان جو سمرا ٹیم ندے آٹھ تر ہوتے زما خو یو کال کی تقریبا چیز دے آٹھ تر ہوتے استاز ہم لارے ہیں نجی زما استاز نشتا دا ارس پیوازی مکمل پا خپل سر کے آو جی ور سر اج سو خپل ایڈیوکیشن سکول یا کالج اگا جاری ساتے کیا نا اگا موت پسر پرے ہیرے آو جی اگا ور سر جاری سادم اگا سوام کے سبق ویم کم سکول کے غزالی سکول کے نو د سکول پوزیشن د څنګه لري هغه چرته لري ارت د وجه یې سر ډاون شي به نه نه جی سکول هم پوزیشن خله الحمدلله د کلاس ټاپره ما واغې مې هم سپورټ کړي ها نو سمره ارت پر اوسه پوری کړي تقریبا د چا چا پکچر بری جوړ کړي د چا چا سکیچز به جوړ کړي دا غي نمونه لک شیر کړي ما خو واه سپورې تقریبا 100 سکیچز جوړ کړي پای کې چې کوم پولیټیکل لیډرز دي باغې کې مالک ادی اعظم او دا عمران خان ایمل ولی خان باچا خان بشیر بلور شهید داغه تصویره می جوړ کړی نه دا سه چوس کما ریسنتلی ډرامه چلی کی ډریلز ارتا غرل ما دا غي دا کردارانو جوړ کړی دی ما په لای په کردارانو کې دا روشان جوړ کړو ام ورته بیا بای هند گیفت کړم مو نه ل... نو کله چې ته یو پکچر جوړ کی یو سکیچ جوړ کی هغه بیا ته اغي ته گیفت کې هغه کم شخصیات چی دی نو دی که تا تا دا دادیره نه نه علاوه سو ایوارد سو گیپت یا جی کم دی دا ایده طرف نه سو سپورت سو مدد هم ملاوی که کنه صرف ایده جوال که ورکی ودا او جی اغی مالا گیفت را کنی دینر سمی لچه کلن ما فورتریت ورکو نو اغی مالا خپل شرط را کنی چی غم دا ای افیشل شرط ورکو دا سی چی می روشن لاغ فورتریت ورکو نو اغی را لبیا تی کپ را کنی و سین کنی دا غا استعمال پا کسی سکی پا دی کله چې سکیز جوړې د پنسل شو مثلا بیا داسې نور شیزونه ناسه سه استعمال پکې کې زه خو پرې کې چارکول پنسل گریفایټ پنسل او دا بلینډ چارکول پنسل څه مطلب دا رس کرو پنسل وي او دا سه دا بلینډینګ او دا شیډینګ دا پارازټ ټیشو پیپر او دا برش استعمال کوم په لې کې سو خل کو را ل پکې دا مشوره را کړل چې دا آرٹ نو سم نه جوړي کې نه پرې کې سو ګډ جاب زی نو دا وز ستار سټڈی ټیم دې تر سې ځان لا ټیم خرابې نو ډېر څو بیا ما آرٹ پرې خاو دې چې مې سٹارټ کړو هغه بیا واقعا دا سی وا چې ما اسې فیس بک مې یوز کولو نو هغه کې ما ته را ل لیونارډو داوین جی واس ورډ بیس پینټرز اینڈ کیلیګرافر صادقین سوري نو چې ما هغه سرچ کو په ګوګل کې صادقین داغه بایوګرافي ما پتل داسې بیا زه اولم خبروم د لیونارډو داوین چې نه چې یو ایټالین آرټیسټ وو مونالیزا او سالویټر مونډ هم جوړ کړو ما بیا په ګوګل کې سرچ ورډ بیس پینټ نیم چې څنګه هم ما دا سرچ کړم نو ما ته راغله لیونارډو داوین چې او سالویټر مونډ چې داغه ایټالین آرټیسټ لیونارډو داوین چې جوړ کړو چې ما داغه بایوګرافي وکتل نو زه داغه نه ډیر زیات انسپایر شوم او د داغه وخت نه زما دا آرټ چې کوم صلاحیت دا ما شروع کوم ته پته لګی چې دا آرټ سویل یو شتري سمره دای باندې سپوکس زیات په کار دی نظر ستړي کوي لاس ستړي کوي دماغ ستړي کوي هغه معنی خو زیات فوکس چې کمی نو د لاس یو د دماغ وي چې لکه پورټریټس په څنګه جوړوم او دا آرټ اصل کې ماته ګاډ گیفټ دی زما په ذهن کې دا ائیډیا په خپل راځي چې ما به یو پورټریټس څنګه جوړولی آیز نوز وغیرہ نو دا ماته ډیر زیات ایزی وي مطلب څنګه چې د پاکستان کوم یو مشهور آرټیسټ سره سمراچی ما اغیم دا وی دی چې دا آرټیسټ چې یو انسان نو د کی دا صلاحیت د دن نه پرودي دن نه دې مخصوص کینو اغه دی
اغه سکچ تر وباسي او پیچ تر وباسي اغه باندې جوړ کی نو دغه خبر سره اتفاق لري کنه صرف دغه سره چې یو تصویر ته پروت دغه نه تصویر جوړه نو دن نه تاسو مخصوص تیار اوته د اغه په پیچ باندې هدا او جی داس خو زه ډیپریشن حواله سلام ټایم کوم او زیات تر زه د غټ غټو شخصیتو په کله چې ته دا تصویر جوړ کی او اغه شخصیتو سره بیا ستا ملاوي دل کیږي نو تاسو غنه سخیان مرجی اغي پورې رسیدل دستا خپلونر دی کنه چې کم مشر یا یو کس د سری اغه دی طرفې جی داسې خو بس زوایم چې دا زما د مخنت یو سله ډیر زیات خوشاله شم چې زه اغه سره ملاو شم او داسې اغه بیا ایم ډیر زیات خوشاله شي بل دار ته چې څه قسم شخصیت او کم قسم شخصیت ته چې تک کم سکه جوړې نه دا اغه د پاره ته دا جوړې او بیا اغه ته گیفت کې زغه شخصیت او سلیبریټی ز تصویر جوړوم چې چا سره د دې آرت قدر وي دا سې آرت تاسو کړی دي چې اغه کې د انسان چې کم دا شکل داس جوړوي دی نه علاوه از اغه کې د څه مقصد پروت چې بس اغه آرت سره یو ګوري دی په مقصد پوي شي دا غي نه ځان د څه مقصد مقاصد رغو اسي او جی زه دا سې میننګفل آرت هم زیاده کوم نن لیوینګ ثینګز جوړوم میننګفل آرت کې دا چې ما دا کشمیر په حواله سره یو آرت جوړ کړی چې پای کې یو ماشومي او اغه د جال کې دنه نو او دا اغه په سترګو کې یو فوجي ښکاری چې هغه ټوپک نیولې نو دا یو میننګفل آرت څنګه چې اوس دا ریپسټ نو ما یو ډرائنګ جوړ کړی چې پای کې ما لیکلیو هینګ د ریپسټ او دا سې نور میننګفل آرټس ما کړی دی دا یې ویب سایټ چې تاسو چې ایوان تاسو چې کوم دا صلاحیت د آرټ سره به باندې کتی شي زه خپل آرټس په فیسبوک یوټیوب او په انسټاګرام باندې ورکوم زما چې کوم فیسبوک پیج نو هغه په شاهان لیټل آرټسټ په نوم باندې دی داسې چې زما کوم یوټیوب چینل دی هغه هم په دې نوم باندې دی زه چې دا ډرائنګس جوړوم نو چې دا ټیوټوریلز هغه ویډیو هغه زه په خپل یوټیوب چینل باندې ورکوم او د دې نه علاوه زه انسټاګرام هم یوز کوم زما په انسټاګرام چې کوم اکاؤنٹ دی هغه د شاهان 3422 په نوم دی نو زه خپل آرټس په فیسبوک یوټیوب او په انسټاګرام باندې خلکو ته ښیم چې د دنیا یو ښه آرټسټانو کې شامل شوم د خپل قوم خپل پاکستان خپل خیبر پښتونخوا او د خپل سیمې کټې غړې نوم په ټوله دنیا کې روښانه کړ لم په معاشره کې د په عمر ماشومان چې کم د سکولونو نه راشي بیا خپل ټیمونه په پزیدیاتو باندې په ګیمونو یو سبل څه باندې ځای کوي نو موږ په هر کو په داسې ماشومان باندې چې زم په معاشره کې داسې قسم ماشومان شته چې هغه خپل صلاحیتونه را بیدار کوي په هر ماشوم هر انسان کې چې کم دی یو بهترین صلاحیت د نه پروتي خو اغه را بیدار کول پکاري کلم چې انسان خپل صلاحیتونه را بیدار ک اغه ښکارا کنه دا اغه کم ټیلنټ دی اغه به آینه باد بیا ښکارا کیږي مونږه کچری وګورو دا زم چې کم د دنیا په سطح باندې کم اعلی آرټسټان دي مونږ به وای چې هولا چې کم آرټسټ مونږ سره اغه په سمندر کې به د دن نه کم دیوال نه بو یا کم د دریا په غاړه باندې کم دیوال نه پوبو کې دن نه دوه پای باندې پینټینګ کول د حیرانتیا خبره ده چې دا پینټینګ به په هغه باندې کېدو څنګه اوبو بروانولو نه بالکل چې کم دی دا به مستقل طور دا پینټینګ دا بروانې دونه هغه سره چې داسې اوزارو مونږ کو وګورو بل طرف ته میګل انډارا چې مونږ وګورو نو د به په ډاټ سره خپل پینټینګ خپل آرټس خپل صلاحیتونه به د ښکار کول ډاټ سره لکه په پینسل پین داسې چلېدو سره همنه په ډاټ باندې د چې کوم یو فیمس کوم خپل یو آرټ جوړ کړو د خپل والد صاحب هغه په 32 لاکھ ډاټس په آی کې راغلی او 210 ګنټې ټیم پای باندې لګېدلې بلکې مونږ چرته وګورو مونږ سره لینډرو دی پینټینګ به پرې سپېمو باندې داسې راخل او پسترګو باندې به دا هغه هغه پینټینګ چې کومه دار کې دی هغه پای باندې راوتو دا پای باندې پینټینګ کول بل طرف ته کومګه وګورو نو مونږ سره جیم ډینوین دی چې امریکا سره دا تعلق لرونکو هغه به 50-60 کیلومتر مزل کول په دې آرټ پسې دی بتلو کوم چې د سمندر په غاړه باندې به یو بیچ او هغه باندې به د خپل پینټینګ جوړولو د یو کینوس جوړ کړو چې یو یو سرکل د هغه 15-15 کیلومتر یو یو سرکل دا د اغه جوړېدو نو د خبرې مقصد صرف دا دی چې دا سګیم نه دی دا چې کم دی دا سه آسان کار نه دی دا آرټ جوړول یا چې کم دی دا سکچز جوړول د دې په شابه نه ډېر غټ صلاحیت ډېر غټ مهنت پروتي او مونږه په دې شاهان په دې ماشوم باندې په هر کې وو چې زم په معاشره کې دا سه قسم یو پښتون دا سه قسم یو ماشوم شته دی چې الله پاک وته یو دونه بهترین صلاحیت ورکړي ټول پښتانه په دې ماشوم باندې چې کم دی په هر سره د دې چې پروګرامونه دي د دې چې صلاحیتونه دي د دې چې کم ټیلنټ دی دا مخکې مزید چې کم دی ولېږي نور مرګرو سره تاسو د دې پروګرام د دې صلاحیتونه دا شیر کړئ او تدر لپاره تاسو خپل یو جمله هم استعمال کړئ ډېره ډېره مهرباني والسلام